بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه 2 dimensional array start کړی و. په 2 dimensional array کې مونږه په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړئ او تاسو کتلی نو مونږه 2x2 matrix addition او د 2x2 matrix subtraction process کړی و. تاسو بعضې کسانو کوېسچن کړی و چې که مونږ سر دا matrix 3x3 شي هغه هم 2 dimensional وي نو د هغه addition او subtraction به مونږ څنګه کو. نو په دغه اگزامپل کې مونږه د 3x3 میټرس چې کومې مونږ سره په نیچر کې 2 ډایمنشنل دی د هغه سټیټیک ډیکلریشن ور سره انیشلایزیشن بیا د هغه مونږه د 3x3 میټرکس ایډیشن دا پروسیس ګورو راځي چې مونږ خپل کوم سټیپ بای سټیپ کوم پروګرامینګ دی دا وکړو. نو په فرست لاین کې په مین فنکشن کې دننه مونږه د انټیجر ټایپ یو 3x3 میټرکس وذ لیبل A کریټ کړلو. د کریټ کېدو نه بعد مونږه سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو. 3x3 کې دا اولنۍ چې کوم مونږه هایلایټ کړلو دا مونږ سره رو ریپرزینټ کوي چې په دغه کې به څومره په دغه A میټریسز چې نیچر یې مونږ سره د ایرې دی په دغه کې به څومره نمبر اف روز وي او دا سیکنډ نمبر چې کوم مونږ سره کوم سبسکرپټ دی دا سیکنډ سبسکرپټ مونږ سره نمبر اف کالم شو کوي نو دغه کې به 3 رو وي او 3 به پکې کالم وي. نو د ویزیبیلیټي یا د ډسپلی پوینټ اف ویو سره دا مونږ په ملټي لاین کې د ډیکلریشن او انیشلایزیشن لیکلی چې تاسو ته کلیر شي. نو که دلته وکړو دا 1 2 3 د مونږ سره فرست رو شوله او د 1 مونږ سره فرست کالم دا سیکنډ کالم او دا مونږ سره تھرډ کالم داسې مونږ سره دا سیکنډ رو شوله او دا مونږ سره تھرډ رو شوه. نو که مونږ وکړو نو هاریزنټلی چې کوم ډیویژن شوی دا مونږ سره رو ریپرزینټ کوي د دغه میټرکس A او چې کوم ورټیکل ډیویژن شوی دا ورټیکل ډیویژن مونږ سره د دغه میټرکس A دا کالم نمبر ریپرزینټ کوي. دا مونږ سره فرست کالم شولو دا سیکنډ کالم شولو دا تھرډ کالم شولو. نو دا مونږ سره د A چې کوم میټرس دی د 3x3 د 2 ډایمنشنل میټرس د دغه ډیکلریشن او انیشلایزیشن او دغه نه بعد به مونږ سیکنډ میټرکس چې مونږ ول نامه B ورکړله دا هم د انټیجر ټایپ یو میټرکس مونږ جوړ کړلو چې دا یو 2 ډایمنشن میټرکس دی. دا فرست ډایمنشن مونږ سره نمبر اف روز ریپرزینټ کوي دا سیکنډ ډایمنشن مونږ سره نمبر اف چې کومې مونږ سره کالمز دی کالم ریپرزینټ کوي. نو دا یو 3x3 2 ډایمنشنل میټرکس دی په دغه کې به 3 رو وي او 3 به پکې کالم وي. نو که دلته تاسو وکړو دلته مونږ دا فرست رو شولو دا مونږ سره سیکنډ رو شولو او دا مونږ سره تھرډ نمبر رو شو. که مونږ یې ورټیکلی وکړو نو دا فرست نمبر کالم شولو دا سیکنډ کالم شولو او دا تھرډ کالم شولو. نو اوس مونږ سره چې کوم پرابلم دی پرابلم څه دی چې د A میټرکس چې دا کوم مونږ سره ویلیوز دي دا ملټي ډایمنشنز یا که تاسو دلته وکړو په ډیفرنٹ انډیسز باندې چې کومې ویلیو دي نو دا مونږ غواړو چې مونږ د B میټرکس ته د ډیفرنٹ انډیسز سره سم کو او په هغه چې کومې مونږ سره کلکولیټډ ویلیو وي هغه مونږ اساین کو یو تھرډ میټرکس ته چې هغه مونږ دلته ډیکلریشن کړی او انیشلایزیشن به مونږ د چی نه کو د کلکولیټډ ویلیو نه کو. نو د سم په نامه باندې دلته مونږ یو میټرکس کریټ کړلو د میټرکس چې کوم مونږ سره کلکولیشن پکې راځي نو د دغه ډایمنشن مونږ 3x3 واخستو 3 به پکې رو وي 3 به پکې کالم وي. دغه کلم چې مونږ د اپریشن کو دلته به زه تاسو ته ډایګرامیټیکلی لږ سپیس په ورکم ډایمنشن چې کوم وي دا مختلف ویلیو مونږ سره په کوم کوارډینیټس په دغه ایریا کې سټور دي. نو دا فرست ویلیو چې کومه دا مونږ سره په 0 کوارډینیټ باندې ده. دا سیکنډ ویلیو چې کومه په فرست رو کې ده دا مونږ سره په 0 1 کوارډینیټ باندې ده. دا چې کومه تھرډ ویلیو ده دا تھرډ ویلیو مونږ سره په 0 2 کوارډینیټ باندې ده. داسې که مونږ دلته راشو په دوزه کې مونږ سره دا چې کومه فرست ویلیو ده دا مونږ سره په کوم کوارډینیټ باندې ده دا مونږ سره په 0 1 کوارډینیټ باندې ده. دا نیکسټ ویلیو مونږ سره په 1 1 کوارډینیټ باندې ده. دا نیکسټ ویلیو مونږ سره دا په 1 2 کوارډینیټ باندې ده. داسې که مونږ دغه نیکسټ له راشو نو په دغه نیکسټ کې مونږ کتی شو دلته به زه راشم دلته مو کمنټس تاسو ته واخیستل په دوزه کې مونږ سره چې کوم د تھرډ نمبر رو دی په تھرډ نمبر رو کې فرست ویلیو به مونږ سره په 2 0 کوارډینیټ باندې وي. د دویمه ویلیو به مونږ سره په 2 1 کوارډینیټ باندې وي او چې کومه تھرډ ویلیو ده دا به مونږ سره په 2 2 کوارډینیټ باندې وي. دغه کوارډینیټ نمبر به څه وي دا به مونږ سره داسې شکل کې وي دا به په 2 2 کوارډینیټ باندې وي.
نو ډیفرنٹ رو کې موږ سره ډیفرنٹ ویلیو په ډیفرنٹ کوارډینیټ باندې پراته وي. دا فرست کوارډینیټ ګوره دلته دا 1 چې دی دا په 0 لوکیشن دی، داسې دا 2 چې دی دا په 0 1 باندې، 3 چې دی دا په 0 2 باندې، بیا دا نیکست 4 چې دی دا په 1 0 باندې، 5 چې دی دا په 1 1 باندې، او 6 چې دی دا په 1 2 باندې، 7 ویلیو چې دا په 2 0 کوارډینیټ باندې ده. داسې چې کومې موږ سره دا 8 دی دا موږ سره په 2 1 انډکس یا کوارډینیټ باندې ده، او چې کومه دا 9 دی دا 9 یې موږ سره په 2 2 او چې کوم انډکس دی په 2 2 انډکس باندې دی. اوندا سیم به زه کاپي کم چې کومې موږ سره دا چې کوم موږ د مختلف انډیسز راوستل دا موږ سره دغه دپاره مونده دي. کوم سیکنډ نمبر موږ سره میټرس دی دا موږ سره د سیکنډ میټرس دپاره مونده سیم ویلیو دي په سیم انډیسز باندې ډیفرنٹ ویلیو موږ سره رادرومي. نو دا دغه دپاره مونده شولو. داسې چې کومې موږ سره د تھرډ نمبر میټریسز دی په تھرډ کې مې موږ سره اوندا انډیسز کریټ شول. په د فرست انډیکس باندې به د دغو دوو چې کوم په فرست انډیکس کومه ویلیو پراته ده به موږ سره دلته کاپي شي. بیا په د سیکنډ انډیکس چې کومه ویلیو په A میټریکس کې ده او کومه ویلیو په B میټریکس کې دا به سم شي، به موږ سره په د 0 1 انډیکس په د سم میټریکس کې راشي. بیا موږ سره په 0 2 انډیکس په A کې او په 0 2 انډیکس چې په B کې کومه ویلیو ده دا به موږ سره په سم کې په 0 2 انډیکس باندې دا ویلیو راشي. نو دلته مونږ غواړو چې مونږ د اپریشن وکړو، خو د اپریشن مونږ په څه شي کې کړی چونکې سیم اپریشن دی ملټیپل انډیسز اکسس کیږي. نو دا مونږ په نیسټډ فار لوپ کې دننه کړی. په نیسټډ فار لوپ کې دا فرست لوپ چې کومې مونږ سره دی چې مونږ ورته اوټر لوپ یو، په دغه اوټر لوپ کې یې مونږ سره چې څومره نمبر اف روز وي نو دا به دمره ریپیټ کیږي. چې کوم دا انر لوپ دی دا انر لوپس مونږ سره استعمالیږي د نمبر اف کالم دپاره. نو که مونږ وکړو 3 رو دي او 3 مونږ سره کالم دي نو دا مونږ ځکه د 3 3 پرې بولی دی. دلته به د اولنی انډیکس د کوم یو میټریکس د A میټریکس ولا د A میټریکس اولنی انډیکس شی 0 0 د دغه ویلیو دا به سم کی د B میټریکس د 0 0 ویلیو سره. نو که مونږ وکړو په A میټریکس کې چې کومه ویلیو دا 1 به د چی سره د 9 سره جمع کیږي نه به شی راشي نه به مونږ سره 10 راشي. داسې به مونږ سره 2 د 8 سره جمع کیږي دا نه به شی راشي 10 به راشي. 3 به د 7 سره جمع کیږي دا نه به شی راشي 10 به راشي. دا به مونږ کمپایل کو او بیا به مونږ ومکسو خدا باندې خو به مونږ سره اورال چې کوم مطلب دا میټریکس ته د سم والا دا به انیشلایز شي د کلکولیټډ ویلیو د A او د B نه د دغه د سم نه به مونږ سره راشي. اوس په دلته مونږ وکسو که مونږ غواړو چې دا کوم کلکولیټډ ویلیو مونږ په د سم میټریکس کې واخستل دا ته مونږ ټرایورس کو دا ته مونږ ریډ کو یا ته مونږ ته ډسپلی کو. دغه لپاره به مونږ نیسټډ فار لوپ استعمال کو او په سی اوټ سټیټمنټ باندې به مونږ چې دا کوم ریزلټ دی په ډیفرنٹ انډیس باندې چې کومه ویلیو په د سم کې راغلی دا به مونږ ډسپلی کو. دلته به زه څه وکم د ویزیبیلیټي دپاره _t ولیکم چې په ټیب باندې مونږ سره دغه په منځ کې د ویلیو په منځ کې سپریشن راشي. زه به راشم دا پروګرام دا به کمپایل کم. کمپایلیشن کې که څه پرابلم وي مونږ سره به هغه ایرر ډیټیکشن وشي. کې مونږ سره سینټیکس ایرر، سیمنټک ایرر او لینکینګ ایرر پاسبل دی چې شوی وي. مونږ سره یو قسم ایرر هم نشته، ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دغه ځای نه به زه دا پروګرام رن کم. چې پروګرام رن کړو تاسو کتای شو چې مونږ سره په فرست کوارډنټ یا کوارډینیټ باندې، په سیکنډ باندې، په تھرډ باندې او په فورث باندې چې څومره هم د پوزیشن دي په د هر پوزیشن باندې مونږ سره د دغه شی راغلو سم ویلیو راغله. ګوره دلته که زه تاسو ته مینولی وښیم چې مینولی مونږ سره کوم قسم دی دلته تاسو کتای شو 9 1 دی او دلته مونږ سره 9 دی. 1 او 9 نه مونږ سره شی راسي 10 راسي. دلته 2 دی دلته 8 دی دغه نه شی راسي 10. دلته 3 دی دلته 7 دی 3 او 7 نه شی راسي 10. دلته 6 دی دلته 4 دی دغه نه شی راسي 10 راسي. دلته 5 دی دلته 5 دی دغه نه شی راسي دغه نه 10 راسي. دلته 4 دی دلته 6 دی د دغه سمیشن نه مونږ سره شی رادرومي 4 رادرومي. بیا دلته مونږ سره 7 دی او دلته ویلیو مونږ سره 3 ده. نو د 7 او د 3 د سم نه مونږ سره 10 راسي. دلته بیا 8 دی دلته مونږ سره ویلیو 2 ده. نو د 8 او د 2 نه مونږ سره شی راسي 10 راسي. دلته 9 دی او دلته مونږ سره 1 دی. نو اورال چې مونږ سره په فرست چې کوم 0 0 انډیکس دی په دلته به ویلیو 10 وي، په 0 1 انډیکس باندې به 10 وي، په 0 2 انډیکس باندې به 10 وي، په 1 0 انډیکس باندې به 10 وي، په 1 1 انډیکس باندې به 10 وي. دلته به په 1 2 انډیکس باندې به 10 وي، په 2 0 انډیکس باندې به 10 وي، په 2 1 انډیکس باندې به 10 وي
او چې کومې موږ سره 2 انډیکس دی په دغه باندې به موږ سره ریزلټنټ وي. نو دغه نه موږ سره کلیر شو چې موږ د 3x3 چې کومې موږ سره 2 ډایمنشنل میټرکس دی په کې ایډیشن اپریشن څرنګه کړی شو. نو هوپفولي چې تاسو ته به کلیر وي. که بیا هم تاسو ته څه کنفیوژن په کوم ځای کې هم سټیپ کې وي ما خو کوشش وکړو چې ډرای هم رن کم. نو په ډرای رن کېدو کې که تاسو کنفیوز و نو تاسو په کوېسچن کمنټ شکل کې موږ نه پوښتنه کړی شو، موږ به تاسو له دغه مطابق ریسپانس ورکړو. مننه، مهرباني.